یه د مور د خپو لاندې جنت دینو خو د خپل پلار هم کو ډیر خدمتونه چا چې خپل پلار وي خفه کړی نو بیا د جنت تمدینه کنا کوي مینا او د پلار رضا د رب رضا دانو پلار چې ناراض وي نو الله ناراض وینا دا هغه چانا تپوسو کینو چې د خپل پلار د مینې ډیر محروم وینا هغه اولاد ته نصیحت دینو چې بی قدری د خپل بابا دین کوینا څوک چې خپل پلار تسبک نظر کړي نو د دوی اولاد بی عزتی د دوی کوینا پلار د دنیا واحد هغه کس دی چې د خپل ځان نه زیات تا کامیاب لیدل غواړي د پلار سخت انداز او د مور نرمه لهجه زمونږ په معاشره کې د کور ماحول معتدل او متوازن ساتي پلار که هر څومره هم بوډا وي خو د کور یو مضبوط ستن ده د پلار موجودګي په مثال د نور ده نور ګرم ضرور وي خو چې نور نه وي نو بیا تیار وي پام کوه چې د پلار اوښکې ستا د وجې نه توی نشي ګورې الله به دې د جنت نه وغورځوي پلار یو داسې کریډټ کارت دی چې د هغه سره بیلنس نه وي خو بیا هم ستا د خوبونو د پوره کولو کوشش کوي پلار یو داسې ډال دی چې کله هم خپل اولاد نه غافل کیږي نه د پلار خبرې غور سره اوري چې د دنیا والو د خبرو نه بچ شي او د پلار په مخ کې سترګې ښکته که نو الله تعالی به دی د دنیا والو په مخ کې اوچت کی د پلار صفت د ربوبیت مظهر دی او د الله د رحمت سورې دی د مور پلار یا د مور د خپو لاندې جنت دی خو یاد ساته ګورې د پلار ناراضګي دی جهنم ته ونه غورځوي پلار یو کتاب دی چې په هغې باندې تجربې لیکلې وي دی د ځان نه مه لرې کوه پلار د ځان نه مه لرې کوه د پلار احترام کوه چې سبا ستا اولاد هم ستا احترام وکړي او د پلار عزت کوه چې درته فیض حاصل شي پلار د جنت د دروازو په دروازو کې یو بهترینه دروازه ده اوس تا ته اختیار دی چې د هغې په نافرمانۍ او د زړه په خوږولو دا دروازه ضایع کې او که په فرماندارۍ او په خدمت سره د دغې دروازې حفاظت کې د دنیا د ټولو نه لوی نعمت د دنیا د ټولو نه غټ نعمت مور پلار دی خو که پلار نه وي نو د زندګۍ په منډو کې ښه مشوره ورکولو والا نه وي پلار چې د چا نه وي نو د ده له د ښې مشورې ورکولو والا څوک هم نه وي اے پروردگارا اے ربا اے رب کریمه
چې د چا مور پلار ژوند دي اے ربا اولاد ته د قدردانۍ توفیق نصیب کا او چې د چا مور پلار مړ دي اے لوی الله اے زمونږ کریم الله دا غي بهترینا جنتون نصیب کا دا غي قبرونه د نور نه ډکا اے الله ته دا غي راضي شه اے کریم مولا دا غي قبرونو کې نور ډکا او دا غي قبرونه د جنت د باغونو نه خولي باغونه جوړ کا